آج کا یہ ویڈیو لازم دیکھیں آخر تک دیکھیں آج کا ویڈیو یہ میں کمیونو کے لئے بنا رہا ہوں جس نے مولانا طاہر جمیل پر تمام سوشل میڈیا کے سامنے معافی مانگی اس نے ایک بات کی کہ پاکستان میں ظلم ہو رہے تو سچے پاکستان میں کتنا ظلم ہو رہے ہیں اور اس بات پر ان کمیونو نے ان پر سوشل میڈیا کے سامنے معافی مانگی ویڈیو آخر تک دیکھیں میں نے چینل کو سبسکرائب کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹول ملګرو السلام علیکم امید درم جی خبر ملګرو زما په شرط باندې تاسو دا یو هغه بدتمیز هغه بدترین صحافیان تاسو ته خیری په دې شرط چې کوم دا لګېدلې تاسو ته بخیری نو دا دومره بې غیرته دي چې هغه دوی په مولانا طاهر جمیل باندې معافی مولانا طاهر جمیل سي باندې معافی غوښتې ده او درسه پوه هغه صرف یو خبره کړو چې یار په پاکستان کې ظلم روان دی او ظلم کیږي نو دا بالکل صحیح خبره یې کړله ځکه ظلم خو روان دی په پاکستان کې مړی کیږي او دومره مړی کیږي چې هغه د هغې ته شمار نشي کولی او دوی بیا د هغې باوجود ولګېدو په هغه باندې معافي غوښته ده څه د وجې نه نو په داسې بنی آدم باندې په داسې انسان باندې دومره معافي غوښته ده چې یاره کم د دین اسلام لپاره څومره محنتونه دي څومره خواریانې دي او څومره لګیا دی نو په داسې یو کس باندې چې یاره ته معافیانې غواړې نو لکه تاسو سوچ کوئ پخپله باندې چې یاره د عذاب به راځي ولې باندې راځي یاره چې په داسې یو شخصیت باندې ته معافي غواړې چې داسې شخصیت ته ووایه چې یاره معافي وغواړه او د ټول سوشل میډیا په مخ کې وغواړه نو ټولو خلکو چې بیا یاره په سوشل میډیا باندې دا یو کمنټسونه دا د کړي چې یاره مولانا طاهر جمیل صاحب هغه دی او که نه دا نور چې کوم د کوڅه ډب صحافیان چې کوم دي دا جینۍ چې په کې دا بکواسۍ چې کوم دی دا د سړو په منځ کې چې ناست دی نو ستاسو بخیل دا به روغ وي نو ولاړ خو زه دې ته یم چې یاره معافي خو پکار ده تاسو له چې یاره تاسو معافي غواړئ ځکه چې معافي حق ستاسو دی چې تاسو معافي غواړئ او تاسو په داسې شخصیت باندې معافي غوښتئ چې یاره کوم د دین اسلام لپاره څومره کړاونې دي څومره محنت کوي څومره دعاګانې دي د نو ملګرو داسې کس باندې یاره معافي غوښتل دا نه دي پکار چې یاره تاسو ته ما ولوي چې یاره د هغه د یو وخت نه داسې خبرې روانې دي چې یاره څومره محنت دی د هغه څومره محنت کنه نو په لونی سر کې چې ما کوم اردو ویره دغه د خاص هغه قسم د پوره کم چې په اردو باندې دي دا زما فرست ټایم دی لکه ولنه زله چې په اردو باندې ما ویډیو جوړ کړل او لک سر مې وتله مطلب لکه سٹارټ ما لک د اردو نو کو نو دا ویډیو سره مخکې شیر کړئ او بل ملګرو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ دا څنګه چې تاسو زما د فیسبوک پیج کې لایک څومره سی وادي نو د سړي حساب باندې زما د یوټیوب سره سبسکرایب کړئ دا بیل آیکن سره دا به زما ان شاء الله نیو اپډیټس ویډیو چې کومې دا پتا سره په پس باندې راځي کله تاسو یوټیوب کولو نه زما ویډیو پرته نو ټول ملګرو ته زموږ د خواست چې را دا ویډیو سره شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ او په دې لعنتیانو باندې دا چې کوم لعنتیان دي په دوه باندې لعنت پدو باندې وای چې یاره بداسه شخصیت باندې دوه مافي غوښتي د سوشل میډیا په سامنے باندې ځاګه حق خبر کړل به حال په پاکستان کې چې هغه خبر کین او خامخا به بیا تا ته سنه مسله جوړي نو الله دې په موږ خپل رحم وکړي بل دا چې دروځي میاشتن خپل گاونډیانو دې چې ډیر زیات خیال ساتي او سوک ته نه چته خپنه شي بل دا چې جنگ جګړې دا چې دا مکوي نو ډیره مننه